أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة إلا أن تكون تجارة عن ترادم قم صدق الله العظیم ننبه د سوره النساء درس نمبر 235 شروع کو فنن درس کې و آیات نمبر انوش او همدارنګ آیات نمبر دیرش در... ترجمه او تفسیر وک حواله ترجمه تراشو يا ايها الذين امنوا ايمان راوله لا تاكرو تاس ماخر اموالكم مالون خپل ما بينكم خپل مابين کې بل باطل په باطل سره په حق سره الا مگر ان تكونا چې وی تجارتان تجارت چې ان تكونا چې وی تاسو دا تجارت ان ترادن پر زمان دسر منكم د تاسې څخه ولا تقتلوا انفسكم او طاس ما قتلوا يخبل زاننا ان الله بشك الله چې د کانه بكم د پ تاسو باندې رحیمن د رحم کون که و من يفعل ذلك او سو چې داس کار وکي عدوانن پو کسر ابو زورا بو او ظلم سره فصوف نسلیه نډر زرد چابو مو داخل کو نارن اورتا وكان ذلك او د دا کار عل الله وباللابه اند یسیرا اسانا هیڅ <applause> مشکل ته نشته خا نن درس تعلق د بیگاني درس سره معلوم ده لڅورز نه متصلا کیایو په شوره النساء کې چې متص اول شروع کا ولا نو اول الله پاک دې ادم علی سلام ذکر کړه و چې تاسو ټول دې یو انسان پیدا شې وې چپلارم بابا ادم ده او مور مو بیبی هوا بی ده بیا غنبات الله پګدا خبره وکړه چې د خځو سره شپو جاهلیت دور کې کوم ظلم کې دا او ایتب میراث کې حصہ نه میلاوي دا اغه باندې الله پګ رد وکړه چې نه لکه څنګه چې ځمنو ته پټ میراث کې حق ده ورور تا بچی تا اندارنګ لور او خور تم په میراث کې حق شته ما تاسو لی وکنه چې پښتانه خپل لور او خور ته میراث نه ورکوي ځمنو مینس کې بنگله تقسیم شي مټره تقسیم شي زمکه تقسیم شي دوکانونه عربونه کورونه او رپیه تقسیم شي او خور غریب انداس نه واستوي هغه ته زکات ورکوي خپل لور خپل خور ته زکات ورکوي ظالم دغه خور دغه دغه تاسو سره په دغه مال کې شریکاله د پښتونونو د دا مصاله عجيبه بری خچو نور تن څوک میراث ور کیبي خور تن څوک میراث ور کیبي به ارنا باد الله پاک په او رسمونو باندې رد وکا چې د جاهلیت په دوره کې و خلکو کول خپل خور سبه نکاه تړه لا خپل مور سبه نکاه تړه لا خپل خورځي سره خپل وريري سره نو الله پاک وې چې نه دا حرام دي بارنه بوذ الله پاک دا درس متراکه چې چا سبه نکا تاړي تر لورسا ما مال لورسا تر لورسا خالال لورسا اند سینو رسمره خدي چوي نن درس کې الله پاک متاستا د تجارت باره کې خبره کوي پر دي مالونه په ناحقه نه خروي سم مطلب نه حق به نه خوري اغلب غلا کاوینه قبضه پهنه اچوي په زوره بیت نه اخلي که هغه په خپل خوخ ډېر کوله بالکل نه واخله او کني ډېر کوله ايتاپ کې هیڅ حق نشته ده دلته الله پاک یو خبره دا کړي چې تاسو مالونه خپل په با ناحقه سره ماخوي اوس دا مطلب ده شو څیزوبه د مال په زور او نخره می خودسه کواشم چې نه پټي کم پیسې جب کتنا واشم خاليږي چاله د مال ما. ما دی وخاله نه لا پکیل شي خروي ما دا خو مونه خور پیسې می جب ته واچوله نه خو د پیسې چې ته جب ته واشل خو په دا مال ته د ژوندۍ ضرورت پر راکوي کنه هغه یو کیسن ته شول خورل شول نو دا ټول باندې الله پاک څخه کړه نه رد کړه ده بیا اغنا باد الله پاک متصدا خبره کوي چې په باطله طریقې سره اوس دا باطلین څه مراد دي د باطلې څو صورتونه جوړې راشي اول صورت خو دا جوړیږي کنه لکه سود و سود کيم پیسې ګټل کیږي او حلال کاروبار و نه پیسې ګټل کیږي خو سود کې حرام دي او دا بیا کاروبار کول دا حلال د ویلې سوت کې چې دا مان کې شم نشته دا وخت یوه لک روپۍ وېر کړې یو میاشته د ماته یوه لک وشل zarar کړی خدای یوه لک ماته خپل واپس راکړي د شل زرې چی شي راکړي څه اواز نشته د شل زرو نشته نو دی اواز نه دا حرام دي کته چې دیو میاشتې مې پکې ده نه وې دا کنه آ دته 200000 روپے وير کم د ماته د 200000 را کې چاغه د 100000 قیمت لري دا وسید اسپارونیکي او چې د 80000 روپے وير کړي او یو مېشبات د ماته 100000 شل zarar کوي دا ما ظلم وکړه دا شل zarar پیسې شو دا سود شو هم دا رنګه کې مار کول کې مار چې دا دا حرام دی ویلی په سکندونه کې درنه بادشاہ جوړوي په سکندونه کې درنه غدا جوړوي او کوم سړی چې کی مارباز وي هغه چې د کاروبار نشي کوله ځکه هغه په اسانه ګټه باندې روبد شوي وي هغه دا چې تکا واشي درې روپې ډلیوري وکا په ګینټي 15 پاوند او 10 پاوند واخله ځکه چې مارکی خوري په اسانه پیدا کیږي همدې اسانه زیام درنه بیا دا سه خالي بیچ خپل خزې په کی مارکی باه کړی کورونه پکې بایه کړی دی دکانونه پکې بایه کړی دی نو دغه نه دا مراده تاسو په باټله سره مالونه ما خوره او بل خبره چې پر زمانه سره کوي شي اوس د 80000 په قرض وېر کړي دوي میاشتې بعد دا 80000 کې خپل راکړي او راتوي چې تا کورابات ما سره په ډیر مشکله کې مدد کړه وا د یو لاک خو خپل واله او د الله زره ما طرفم دسی بخشې شي زه ته هم چې نه نه مار کا دا هیڅ نه خپل زړه نه درکوم دا هیڅ پروا نه کوي همدارایږه دوه ملګری دي کاروبار روان ده تاوان واشه مثال خبره نه دا یو ملګری وته وې چې دا تا تاوانم ز خپل سارا خلم ز خپل خوخي سارا خلامه دا هم پروا نه کوي همدارایږه و عدد یو خپل خځې ته 50000 مہر ورکوله اغه ته ویرخه په لاس کې د پیسې ویرخه اغه واپس تا ته درک نه بس ما تا ته در بخلي دی دا هم پروا نه کوي وکلا کلا باز خلک دسی وی خپل خځې ته انډایریک حمله پی کوي مثال خبر زلموسه کوي کنزله ورته کوي او ټیم صحیح نه ورکوي دغه پرج د خزه ماته مہر سکی معاف کی هغه غریب خو به درته معاف کی خزنه نه نه ماف نکړي دا هم څه ده حرام ده يا ايها الذين اءا كسانو امنش تاسو ایمان راوړل لا تاكولو تاسو ماخرو اموالكم مالونه خپل بينكم پمابين خپل کې بل باطل په باطل سره الا ان تكونا مگر شي و تاسو تجارت تجارت یا جی وید دا تجارت عن ترادن پر ازمانده سره من کوم غتاسخه ولا تقتلوا او تاسمان خطلاوي انفسكم نفسنا خبل ان الله بيشك الله الذي كان بكم ده بتاسبنده رحيما رحيم رحم كونکه ومي فعل ذلك او سوچ داسي کارو کی عدوانا په کassara او ظلمن او په ظلم سره فصا فنسلیه نور یزد چو واغه داخل کو نارن اورتا وکانا ذلک او د اداکر علی الله باللابانی یسین ډیر آسان الله پاک څې چانه ډاریږي چې دا جهانن ته واچوي ما جنت ته واچوي یا د ټوله دنیا را وخل جهانن ته واچوي څوک به صورت وکینه د دنیا کې کتا څه سوچ کړی وي کوم پولیس یا کوم وکیل یا قاضی جج چې چا باندې هغه فیصله لکې دي پانسي ملکداري کې چې عدالت عدالت کې خو می فیصله په وکړه بارو بیا څه کوو به الله پګداسي قاضي ده چې هغه هیڅ چانم نه داري کې هالوې بادشاہ ده د بچا هانو بادشاہ ده هغه ته د ټول کارونه ډېر اسانه دي نن د پارهم دا درس وسته و ما علينا الا البلا